السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتون. امید ده چې ټول بروغ جوړی الله هم خوشاله او آباد ساته. ملګرو نه ویډیو ډېر مزدار ویډیو دا تاسو ته زړه ویډیو دا که ویډیو خو خوښ نو ویډیو سره لایک کړئ او چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آیکن سره ضرور دباو کړئ. د ټیک ټاک د مبارک ویډیو دا چې په ټیک ټاک کې نن سبا ډېر په ټرند کې چلیږي دا ویډیو دا کوم ویډیو چې تاسو ته زه ښیم دا ویډیو ډېر زیاته په ټیک ټاک کې ټرند چلیږي. نو څنګه کولی شو چې داسې ویډیو سازه کړو؟ نو راځئ د ویډیو طرف ته ځو. ویډیو پوره وګورئ، ویډیو به سکیپ کوئ نه، ځکه چې که ویډیو سکیپ کړه یا مخکې یا وروسته کړه نو بیا تاسو په ویډیو باندې نه پوهېږئ. نو پلیز ویډیو سره پوره وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ ما، او چینل ته که څوک نه وي راغلی نو پلیز دا سره ضرور سبسکرایب کړئ، ځکه چې یار موږ ستاسو دپاره داسې ښې ښې ویډیو به موږ تاسو دپاره راوړو. نو ځئ د ویډیو طرف ته ځو، لیټس ګو. ښه ملګرو، د ټول ناول به تاسو راشئ خپل پلی سټور ته. پلی سټور به اوپن کړئ او په پلی سټور کې چې دا اپلیکیشن دی دا اپلیکیشن به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. صحیح شوه؟ دا اپلیکیشن دا نوم ځان سره یاد ساتئ، کپ کټ. صحیح شوه؟ دا کپ کټ اپلیکیشن دی دا تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. دې چې ته یاد ساتئ دا نشان دی، دا تاسو را ډاونلوډ کړو. دا بیا تاسو په دې اوپن باندې کلیک کړئ. دا اوپن نه دی، په دې باندې به تاسو بیا کلیک کړئ. تاسو به ته انسټال وي په هغه به کلیک کړئ. تاسو راول انسټال کړئ، چې انسټال شو بیا به دا اوپن دا اپشن راشي. په دې اوپن باندې به بیا تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخلئ تاسو ته اوپن شي. ښه ملګرو، چې کله تاسو سره دا داسې اوپن شو تاسو بیا سمپل راشئ او په دې آپشن چې کوم دی نیو پروجیکټ باندې به کلیک واخلئ. په دې تاسو کله کلیک واخلئ دلته کې تاسو سره لګي کم سے کم 15-16 تصویران به تاسو سره لګي. صحیح شوه؟ نو 15-16 تصویران چې کوم دي تاسو به دا ایډیټ کوئ ځان سره. دا به دلته کې لیکلی، یو به لیکلی ویډیو، بل به لیکلی پټو. صحیح شو؟ تاسو به سمپل پر پټو باندې کلیک واخلئ. دې ځای کې به تاسو ځان سره 15 تصویران، فی الحال به موږ 15 تصویران ځان سره ایډ کړو. دلته کې زه تصویران ایډ کوم. ما سره دا 12 تصویران دي، دا ما ځان سره ایډ کړه. زه به ما سره د 15 تصویرانو ضرورت دی، نو زه په دې کې بیا هلته کې څه چې کوم دی دوباره کاپي کړم، دوباره به پکې ډبل ایډ کړم. صحیح شوه؟ نو تاسو کله ځان سره تصویران ایډ کړئ بیا به راشئ دلته لاندې دا ایډ لیکلی دی، پر ایډ باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې ایډ تاسو کله کلیک واخلئ دلته به یاد ساتئ چې خپل دا لاولنی چې کوم تصویر دی دا یو تصویر چې کوم دی دا لاولنی، په دې باندې به یو پر کلیک واخلئ او دا به داسې اوږد کړئ. صحیح شوه؟ دا دلته کې به اوږد کړئ، کم سے کم دا به 13 سیکنډ به دا اوږد کړئ. صحیح شوه؟ چې تاسو کله 13 سیکنډ اوږد کړو دلته کې به دا قشنته 13 سیکنډ تاسو سره اوږد شي. صحیح شوه؟ دلته کې دا د اعلان دی ښایي 13 سیکنډ. صحیح شوه؟ بیا چې کوم دی دا بل چې کوم پیک دی دا بل پیک به ورسره بیا تاسو راکم کړئ، کم سے کم 5 سیکنډ به یې راولئ. صحیح شوه؟ دلته کې 5 سیکنډ نه کم بیخي، لکه دې ځای کې چې دې تصویر باندې تاسو کلیک مونږ واخلو، په دې تصویر مونږ کلیک واخلو دلته کې مونږ ته 5 ښایي. صحیح شوه؟ دا دی نه ښایي 5 دغه ښایي 0.5 سیکنډ مونږ ته ښایي. صحیح شوه؟ بیا په دې بل تصویر باندې هم کلیک واخلئ، دا به هم دغه شانتې راولئ، دغه شانتې وړوکی به یې کوئ، دا به راولئ دې ځای کې ته 5 ته به دا هم راولئ، بیا پسې دا بل هم 5 ته راولئ. زه دا ویډیو سټاپ کوم، دغه شانتې په غونډ تصویران 5 ته راولم، بیا وروسته تاسو ته ښیم. صحیح شوه؟ ښه ملګرو، تاسو دلته کتای شئ چې دې ځای کې ما سره 6 تصویران چې کوم دي واړه، دا ما سره 6 تصویران شو. صحیح شوه؟ یو دا غټ تصویر شو او بیا پسې دې خو شمار کوئ 1 2 3 4 5 6 ما سره د دې ځای پورې 6 دا برابر شو، د دې غټ یو تصویر سره 9 شو. صحیح شوه؟ د دې 6م تصویر پورې به تاسو دا 5 سیکنډ کوئ. صحیح شوه؟ بیا دې خو دا کم چې 8م تصویر تاسو له راځي، دا 8م تصویر. صحیح شوه؟ دا 8م تصویر به تاسو 3 سیکنډ کوئ. صحیح شوه؟ چې په دې ځای کې 5 په ځای باندې 3 ولګي. صحیح شوه؟ دې ما سره 3 پکې ولګېدو، زه تاسو ته ښیم، دا تاسو ګورئ په دې کې 3 ولګېدو. صحیح شوه؟ دا نور به پسې دی خو بیا غونډ دغه شانتې 3 کوي. صحیح شوه؟ زه دا ویډیو سټاپ کوم او دغه شانتې غونډ دغه تصویر 3 سیکنډه کوم. صحیح ده؟ ښه ملګرو، دا تاسو کتای شئ چې دا ما غونډ تصویران داسې د 5 سیکنډ ته راوست او 3 سیکنډ ته شو. صحیح شوه؟ اوس په دې کې چې کوم دی موږ سره ضرورت د 15 تصویران دی، دا ما سره 12 تصویران دي، نو زه اوس دې کې د 7 تصویران ډوپلیکیټ کوم، یعنې کاپي کوم، دوه کوم. صحیح شوه؟ نو زه په دې کې په تصویر باندې کلیک واخلم، دې خوا لاندې به راشم، دې ځای کې لیکلی دی کافي، دا ما کاپي کو، بیا په دې تصویر باندې ګوته کېږدم او دا به داسې اخري سر ته راولم. صحیح شوه؟ دا ما سره اخري سر ته راغی.
15 تصویران به زه برابروم 15 16 صحیح شو 15 بس 16 تصویران به زه برابروم. بیا به دلته راشم زه به دا یو کاپي کوم په دې به کلیک واخلم لاندې به هلته کې راشم کافي باندې په دې کافي باندې به کلیک کوم په دې باندې به ګوته کېږدم او دا به داسې اخري سر ته بیا راولم. صحیح شوه 15 شو. اوس یو تصویر بل پکار دی ما سره زه به ځان له دا یو تصویر باندې به کلیک کوم او دې خوا به راشم په دې یو نه دا یو تصویر په دې باندې به کلیک کوم په دې یو باندې او دلته کې به راشم بیا به دا کاپي کوم دا شو ما سره 16 تصویران. صحیح شوه. اوس به دې خوا راشئ اخري سر کې دا غټ تصویر چې کوم دی په دې غټ تصویر به تاسو یو پیر کلیک واخلئ چې په دې هم کله کلیک واخیستو دلته کې لاندې لیکلی دی انیمیشن په دې ځای کې په دې انیمیشن باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې انیمیشن به کلیک واخلئ بیا دلته کې لاندې دې یو باندې به کلیک واخلئ. صحیح شوه. کومبو باندې به کلیک واخلئ او دې خوا به په دې چې کلیک واخلئ دا څه داسې انټرفیس راشي په دې کې به دې خوا راشئ دلته کې یو اپشن دی هغه پکې مونږ لګوو دا یو چې کوم اپشن دی بیسک 2. صحیح شوه. دا بیسک 2 به تاسو کلیک کړئ دې تصویر ته تاسو ګورئ څنګه راځي اوس یا ستاسو تصویر به داسې راشي. صحیح شوه. دغسې به بیا ستاسو تصویر را رواني چې دغه شان دې ستاسو د تصویر راغی بیا چې کوم دی په دې ټیک مارک په دې نشان به چې کلیک کړئ دې نه بیک شئ دغسې دې نه کله تاسو بیک شوئ بیا په دې خوا تصویر باندې بیا کلیک واخلئ په دې خوا چې کوم تصویر دی په دې باندې به کلیک واخلئ او بیا به دا انیمیشن به بیا دوباره کلیک کړئ او بیا به دا کومبو دا بیا دوباره کلیک کړئ. صحیح شوه. کومبو په دې چې تاسو په دې کې اوس تاسو انیمیشن یې ورکوئ نو هر یو تصویر له به ځان له انیمیشن ورکوئ. زه اوس تصویران له زیاتره انیمیشن ورکوم چې کوم یو ستاسو خوښ بیا هغه تاسو ورکولی شئ ځان له په هر رقم باندې تاسو بیا ځان له سازولی شئ. دې له ما دا یې ورکو زه دلته زر انیمیشن ورکوم دا ویډیو سټاپ کوم دلته انیمیشن ورکوم بیا تاسو ته ښیم هر یو تصویر له ځان له انیمیشن بیا تاسو ورکولی شئ په دې کې. صحیح شوه. په دې ځای کې بیا دې بل په دې تصویر باندې به دغسې کلیک په دې تصویر به کلیک کوئ او دغه انیمیشن به والا بیا تاسو بدلولی شئ. نو زه ډېر زر انیمیشن ورکوم بیا دا ویډیو اوږدېږي ډېره زیاته خبره ورته که تاسو ما د غونډ تصویران له انیمیشن چې کوم دی هغه ورکړو ځان ځله انیمیشن ما ورکړئ بیا به زه سمپل په دې ټیک مارک په دې نشان باندې به کلیک واخلم دلته کې ټیک مارک دا نشان دی په دې چې زه کله کلیک واخلم دا به ما سره دغسې شي. صحیح شوه. بیا دلته کې لیکلی دی انډینګ. صحیح شوه. انډینګ چې کوم دی په دې انډینګ به تاسو کلیک واخلئ او دلته کې لاندې بیا دا ډیلیټ دا آپشن دی دا به دا انډینګ به تاسو ډیلیټ کړئ. صحیح شوه. بیا به دې کې اوس خپل سونګ چې کوم دی هغه ایډ کوئ نو تاسو چې کوم یو میوزیک نو هغه به تاسو په دغه ډایرکټ په دې ایډ آډیو باندې به کلیک واخلئ په دې هم کلیک واخیستو بیا به لاندې دلته لیکلی ساوندز په دې ساوندز باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې چې کله کلیک واخیستو دلته کې بیا لیکلی دی یور ساوندز په دې یور ساوندز باندې به تاسو کلیک واخلئ بیا دلته کې لیکلی دی فرام ډیوایس په دې فرام ډیوایس باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې ځای کې نو خپل هغه ساوند چې کوم دی هغه به ځان سره ایډ کړئ نو هغه به څنګه ایډ کوئ چې کوم یو ساوند نو بیا ډایرکټ په دې پلس په دې نشان باندې کلیک کوئ هغه ساوند به تاسو سره ایډ شي. زما سره ساوند ایډ شو اوس دا ویډیو تاسو پلی کوم تاسو وګورئ. صحیح شوه. سوري ما تصویران ډېر ایډ کړي دي او موږ سره سونګ لږ دی نو موږ له پکارو 10 تصویران اوس چې کوم د فالتو تصویران دي دا به موږ ډیلیټ کړو. صحیح شوه. په دغه به تصویر به کلیک کړئ دا ډیلیټ دا آپشن دی لاندې په دې ډیلیټ په آپشن باندې کلیک کړئ دا فالتو تصویران به موږ اوس ډیلیټ کړو دغسې. صحیح شوه. موږ سره سونګ لږ دی نو موږ د 10 تصویرانو موږ ته ضرورت دی. صحیح شوه. بیا ولاندې چې کوم دی دا آډیو دا چې کوم موږ ساوند چې کوم دی دا لګولی په دې باندې به کلیک واخلئ که دا تاسو سره وګدي دا به تاسو داسې لنډ کړئ. صحیح شوه. دقسې د دې تصویر سره وایي په ناب راولئ. اوس زه تاسو ته پلی کوم تاسو بیا دوباره وګورئ. دا تاسو کو ته ملګرو زموږ ویډیو دغه شانتې تیاره شو. صحیح شوه. دا تصویران چې کوم دي دې له به
5 پورې سکند پورې دغه چې کوم دی ورکوي به صحیح شو. اخري چې بیا کوم یو 3 تصویران چې اخري 3 تصویران ته سره پاتې شو هغه بیا 3 سکند دی دلته کې تاسو ته ښایي 3 سکند به بیا ورکوي صحیح شو. او دا د نور کوم تصویران دي دی 5 سکند باندې ورکوي صحیح شو. او دا اولنی چې کوم یو پیک دی دا غټ پیک دی نو دلته به 13 سکند صحیح شو. 13 سکند به دا اوږدوي صحیح شو. بیا چې تاسو یې کوئ نو ډایرکټ به دغه برغه شي باندې به کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کله کلیک واخیستو لاندې دغه د ایکسپورټ په دې ایکسپورټ باندې به تاسو کلیک واخلئ چې دا کرښه دې ځای کې سر ته راله دې ځای کې ته راله نو ستاسو ویډیو دا تاسو سره سیو شوه. نو ملګرو که ویډیو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن سره ضرور دباو کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس مله راکړئ اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بای